بسم الله الرحمن الرحیم ګران اوریدونکو سلامونه او نه کې هله درته وړاندې کوم خدای دې وکړي زمونږ دا نوی ویډیو ستاسو د خوښي سبب وګرځي کی نو کله چې دا ویډیو وګورئ او خوښ ام شین نو سبسکرایب او لایک مه روي ان شاء الله و دې لپاره چې په آینده کوم ویډیوګانې جوړو غواسته سره شریک کیسی او تاسو استفادہ جنو کی ګران اوریدونکو نن تاسو ته و داسې نوقطه ذکر کوم چې اغه د انسان ژوند کې سره بدله لری شي انسان خپل ژوند څنګه بدلولی شي نو هغه به دغه وو نوکته په خپل ژوند کې عمل وکړي او همیشا منهرباندو کی نو اوله نوقطه دا دي چې امی شهد دې لوی لوی خووبو نویني لوی لوی فکرونه دي کې خله چې انسان لو ل فکرونه کوي نو د دې سره د دو فکر د دوه سوچ د دوه عمل ور سره لړی نو واړو واړو فکرونه چي د خپل مندي تر سره کی او د خپل خوابونه پر کول او خپل لوی الور سوچ او فکر ته رسیدل غواړي نو د دل لپاره د دوه محنت ته اړتیا یي دنه به مهنت غوختل کی دی به مهنت کین دی مهنت په ذریعے باندې به با دی د کامیابۍ څوکتره سی نو هميشه لوی فکرونه لوی سوچونه نو د انسان لپاره ډیر طاقت ورساب دي دلی شي لوی سوچونه وکي او لوی فکرونه وکي په وړو سوچونو باندې ځانونه ما وخت مزه کوي نو ان شاء الله لوی فکرونه او لوی سوچونه او لوی خوبونه به تاسو د کامیابۍ ایا انتهات رسیدای د اول نقطه دوما نقطه زمام ګرو کله کله سوچ او فکر کوي چې خپل ځان تلاش کول چې آیا زه جامعاتکم خدمت کوم یا جامعات زما کوم خدمت رسیږي او کنه نو که چیرته ست جامعاتکم خدمت رسیږي او خلاص تاسوخه وخت دی نو هغه خلق صبره جګیږي او تاسو تا تل وړه رتبه درکې او هرڅه کې ستاسو دفاع کوي نو هان تر دې وخت ته پوري چې کوستا ډیر خدمت کړوي او خلکو استاد څخه خبر وي چې دا ډیر خدمتکار سره دی نو هغه به ان شاء الله ته دی کامیابۍ جوګي ترسه اندای دومنو و تا او درېمنو کتا زمامل ګورو علم دا علم علم زداقلا زیاته مطالعه کول زمام ګرو دا یو نقطه ډیره احمد پدې چې علم په کتابو کې نه یي بلکې بلکې دا په تند کې وي د علم په تند کې چې انسان د علم سے انسان سره د علم تند پیدا شي او همیشکې د کوشش کې چې زیو نوای شي او زداقلم یاو نوې فکر پیدا کوم یو لوڅ سات د دې یو چا څخه یو تجربه کار سړي څخه استفادہ وکم نو په دې سره هم انسان ډیر لوړ رتبې ته رسي کی بلکې استادان چې دي دا تاسو ته تا علم ندر کوي بلکې تاسو په ځلونه کې د علم تنده پیدا کوي نو دا یاد وساتې چې تاسو بیره مطالعه کوي دومره مطالعه او کوي چې ورز ورس کې کچیر تا ستا سو عادت نوي او تاسه خصت کیږي نو تاسه په ول کې ډیر کم مطالعه کوی د پنځو د کې کول پار پنځو د کې مطالعه کوی دا, دا, دا غن ورستا تاسې رفت رفته وخت زیاتوي زیاتوي ورستبم داسې عادت شي چې کله تاسې مطالعه نه کوی نو تاسه به داسې احساس کوی چې ګواکې زماره سره شریک شوی دی د دې حساب څخه اله او نور کتابونه ګوري که تاسې د دې حساب کتابونه ګوري هغه صرف او صرف تاسو د سخی تا ستاسو د دین حساب کتابونو تاسو ته غيوالاره درک یو مسیر درخې کډین حساب څخه اګستاسو یعنی تاسو دین حساب کتابونو تاسو د امتحان کې دی پاس کول لپاره وای چې په امتحان کې پاس او د غیر حساب کتابونو خارجي کتابونو چې تحصیل ونی داس تاسو په ژوند کې کامیابۍ ته رسوي تاسو کامیابۍ ته تا رسې په ژوند کې نو زموږ وروڼو د ران شیشو ډیرم متعلقه وله سره خپل مستقبل په اړه من سوچ کول چې زه آینده باڅو وکړم خپل پلان نیول دی آینده لپاره سوچ او فکر کول چې زه سبعته کوم کارونه کوم په یو کاغذ باندې نوٹ کې ځان سره او دا وک چې زه په اول دا قر کوم کارونه چې ډیر اړوري دي زیات اړتیا ورته لري تاسو په ژوند کې ډیر رول لري نو هغه کارونه مخکې کوي چې دا کارونه به زه په اولینه مرتبه کې کوم او خپل عادت ور سره سم کوي انسان خپل مستقبل نشي بدلولی و هو انسان خپل عادت بدلولی شي چې انسان خپل عادت بدل کړي او ښه عادت راوخلی نو انسان خپل مستقبل بدلولی شي چته زموږه عادت خرابې نس موږ مستقبله خرابې نو رونو څلرام خپل مستقبل په اړه باندې سوچ کول پلان نیول برنامه نیول دا ټول دی انسان دی پرمختګ لپاره اړین دی بعد میشل لپاره انسان یو پلان ولري د سبا لپاره زموږه پلان څه دی د ايندلو لپاره زموږه څه پلان دی دی هم دی اندم میاشتل مار د ما سره پلان دی پاینده کې بزت څه کوم نه د خپل به سړی بزین کې یاد ولري بنزم چی کومه نقطه ده بنزمه نقطه ده د کلکل انسان ترقید ورسی هغه په هر مرحله کې کې په هر شوبک کې کې په هر وزارت کې په هر ریاست کې په هر ځای کې خو تکبور مې پیدا کاوزا ستا هم سیمپيان ستا ملګری ستا خاندان ستا مامغان ستا خپلوان باید دغه ته په کم نظر باندې ونه ګوري باید کو ته ترکیوه کې هغه دغه سر هغه سی برخورد وکړي که مخ کې دي چې برخورد ور سر هیڅ قله چاته کم مګور کې دې سی یو نه پر خدای ته ډیر نږدې وي او تاغه ته په کم سترګ باندې و ګوري نو کې دې چې خدای پر دې چوکې نه وخلې یو پدې خطر باندې کله هم چاته په کم نظر باندې مګوره نو د پنځمنو قطه چې تکبر څخه به ځانباشي زکه چې الله تعالی رسول الله برک فرمایي چې تکبر چې د الله تعالی څخه درده څوک چې د الله تعالی څخه در باندې لاس واچی نه له طلب ذلیل او رسوا کی نو الله تعالی په خوډ غنانه کو زیات چ خپکی په تکبر باندې انسان زه ډیر ناراضه کی او شپغم چې د زما ورونو هغه دیوالو دین دعا د کله چې مور او پلار تاسو دعا وکي نو ثابه د دنیا او د اخرت کې همي سبب وګرځي خدای مکه کومو د ناراضه همشي نو بیا ته هغه د کیامیاوي چوکیت نه سره سيته کمه به نشته لاس کوله هر ځای ته چې یو کار به ممکن دی په یوه کولې شي خو بنبه وکراځي هغه کار باندې تر سره کی ندمورو بلار دومره خدمت وکړه دومره خدمت وکړه چې مور بلار خپل مجبور سی او تاسو دواوکي نچکاله دوا درته وکړه نو دستهبا دنیا هم جوړي او آخرت هم جوړي مصالح اسلام په زمانه کې چې کله دی مصالح اسلام ولې د وفات شو نو پرښتور تراله چې یې مصا مرکزی والدان ژوند دیوه چې هر کار به وکړو دغه په دعا باندې به لار به درته جوړې تدل کارونه به جوړې تدل خو وستي والد نشته دغه دعا وس نشته نو سبا هر کار کې ډیر احتیاط کوو نو زموږ وروڼو چې کومور پلار هم ژوند دیوي دغه د دي دعا او د دو پرزان چمټکوي همیشه دعا واخلي خدمت یو کوي په اخلاص سره خدمت وکي دومره خدمت یو کوي قران شریف کې آیا راضي شي دغه مور او پلاړه چې اوف او وای اوف دا هم ګنای کبیره ده نو, دا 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 مور, نو مور او پلاړه اوف مو وای دا سي ازیت مون د دې اوف کلمه چې ده دا داسنه چې ته به اوف نورته وای هرغه کلمه چې د مور او د پلاړه زړه په خوږی یاغه په اوف کې راځي نو تل کوشش وکي چې د مور او د پلاړه خدمت وکي او خوشاله اوسه ته همدارنګه د مشران کوپکور کې د تروي کې د مشهور وي دې مشرخوروي د ټولو عزت او خدمت په یو رقم باندې وکه نو ان شاء الله هغه وخت لري نه چې د دې دعاګانی بسمره راوړي او تبه د چا کمابوي بلندی ته درسي وي او بل اخیر نقطه چې دا ومه نقطه ده ومه نقطه ده چې هميشه د تہجدو د نفل یو عادت جوړ کله تاسې داسې پلان جوړتئ چې زه د شپې په 2 بجې یا په 3 بجې باندې رجیګم نفل کوم عبادت کوم نو دا د انسان همای مستقبل سره جوړی هماله تلات نږدې کیږي همې زلو پاکي کیږي او همې خدای په قربون خپل باندې جوړوي که چیرته تاسو یقین لرئ چې زه په 2 بجې پاسې دلم نو شهيده او که چیرته نشي پاسې دله نبی اداشي څلکو چې کله دی د ماستن منځوکړو دوه رکاته سنت وکړو بیا دی د درې رکاتو ویترو او د دوه رکاتو سنت په منځ کې څلو رکاته تهجد وکه او دا کوشش وکړي ان شاء الله د شپې یو برخه کې برچګی کم خپله تبه ته هم تیار بدی تهجد ورته کړي کچیرته د شپې د 2 بجې را پات دی او لوسته دیونه سو سستۍ در باندې غلبه و یا خوب درته متقاوله چې په غوښ کې خدای پاک ته لاس پورته کړي او دعا ورته کړي کوم چې روزنامه مشکلات دي د دولت مشکلات دي د عامل مشکلات دي ګور کې مریضان دي په عامل کې مریضان دي یا په ټول دولت کې مرز غټ دي نو دا ټولو ته دعا کول او زکات رسول الله برک پرمحي انشاء الله تعالی د زمکه اسمان تر ازید په دی وخت کې او پرمحي چې بندگانو سوکشته چې زما څخه یو غوړي او زیور تورکم هي بندگانو دا سوکشته چې ست ار دیا ولری او زی ورک موزیار تی اور ت پرک نو په دی وخت دوه غدانې قبليږي نو کوشش او هڅو کوي چې تہجد وکي نفل وکي او د بل حق نخرى غیبت مکه وي د دې ټول ګناهونو څخه ځان وژغوري ان شاء الله ان شاء الله غو وخت بل رنیوي چې همستاسه دنیا جوړوي همستاسه اخرت جوړوي نور دننا اجازه غوړم خدای دیو کی چې دا خبره استاسو د کوم یو به سبابه ګرزيګي او عمل ور باندې وکي نو که چرت ميديو خوښوي یو ځل بیا تکراروم نو که چرت م خوښوي نو دا زما چینل سبسکرایب کئ او لایک کئ په آینده کې به ان شاء الله د 10 ویډیو غانی چې تاسو ته ګټه رسي نور به هم جوړو او تاسو سره شریک وو واخره دوانه ان الحمدلله رب العالمین